یو جالب او دردناک کیسه که ویډیو تر اخیره پورې وګورئ حتما به ترې یو څه زده کړئ. یو سړی له یوې ښکلې جینۍ سره واده وکړ. هغه د هغې سره ډیره مینه درلودله. بله ورځ هغې جینۍ ته د پوستکي بیماری ولګیدله او هغه جینۍ ورځ تر بلې بدرنګه کیدله. ورو ورو یې خپله ښکلا له لاسه ورکول پیل کړل او بله ورځ یې میړه سیاحت ته ولاړ. د راستنېدو پر مهال له یوې لویې حادثې سره مخ شو او د سترګو لید یې له لاسه ورکړ. په هر صورت د دوی ژوند د معمول په څیر دوام درلوده، خو لکه څنګه چې ورځې تیرې شوې هغې په تدریج سره خپله ښکلا له لاسه ورکول پیل کړل. ړوند میړه یې په دې نه پوهېده او د دوی په ژوند کې هیڅ توپیر هیڅ تغییر رانغی. سړی د هغې سره ډیره مینه کوله او هغې هم د سړی سره ډیره مینه درلودله. یوه ورځ هغه مړه شوه. د هغې مرګ د دې سړی غم نور هم زیات کړ او د ده زندګۍ ته یې نور غم راوړ. سړی د هغې ټول مراسم پای ته ورسول او غوښتل یې چې له خاره ووځي. له شا څخه یو سړی ورپسې غږ وکړ چې اوس به څنګه وکولی شي چې لاړ شي، پخوا خو ستا مېرمنې ستا مرسته کوله. پوهیږئ هغه څه ځواب ورکړ؟ هغه ځواب ورکړ، زه ړوند نه یم، ما تمثیل کوو، ځکه که هغه پوهېدلی وای چې زه د هغې د پوستکي حالات لیدای شم، دا به د هغې لپاره د ناروغۍ څخه هم دردناکه تمامه شوې وای. زه یوازې د هغې د ښکلا سره مینه نه لرم، بلکې زه د هغې مینه ناک او زما په اړه د تشویش نه ډک مزاج او طبیعت سره مینه لرم. نو ما د ړوند تمثیل وکړ. ما یوازې غوښتل چې هغه خوشحاله وساتم. د خبرې مطلب مې دغه دی، کله چې تاسو د یو چا سره رښتینې مینه لرئ، تاسو به د خپل عزیز د خوشحاله ساتلو لپاره ډیر څه کوئ او ځینې وختونه به تاسو لپاره ښه ده چې ړوند تمثیل وکئ، یعنی د ړانده عمل وکړئ او د خوشحاله کولو لپاره د یو بل په کمښتونو سترګې پټې کړئ. ښکلا د وخت په تیریدو سره له منځه ځي، مګر زړه او روح به تل یو شان وي. نو ګرانو ویناوالو، زه هر کله غواړم چې تاسو ته دغسې خبرې دغسې کیسې راوړم چې تاسو یو څه ترې زده کړئ. که ویډیو درته جالبه وي حتما یې شیر کړئ.